خبرې سره تم مننه دا خو پښتون باندې چې غم راسي پښتون کګر سبا هر سونی لري پروتي زموږ غم زموږ وینا زموږ درد یو وي کومه هر سونی لري دا د فاصله چې په مابین کې دوی موږ لري کې د دې دا مطلب نه دی چې موږ کې باغ غم نصیبات عام دردي به موږ د پښتنو سره نه کوو نو هغه ټیم چې په 2014 کې کوم دا واقعي وسوه هغه ټیم چې کوم درد او اوس چې کوم درد دا تقریبا د یوې انې قدرم دا درد نه دی کوم سوی دا انسان چې کوم احساسات دوی د زموږ غره مړه کو کوم چې دوی داسې په کوشنیانو باندې دا واقعي وکړه د دې دا ښکاره پیغام دی چې دا تا نه غواړي چې ته په دې وطن کې سیال پاتې سي ته د چا سیالي وکړې ته پوهه سي له تا له ستا له کوره یو ډاکټر یو دانشور یو وکیل راوځي دوی غواړي چې تا هر وخت داسې محکومه داسې غلام د وساتي نو د پښتون درد که هر چیرې وي که هر چیرې وي دا درد نه کمېږي که ته هر څونې پر فاصله یې او که نه یې موږ پی ټي ایم چې کوم موقف دی هغه خو تقریبا ټول جهان ته معلومه ده چې موږ د پښتون ژغورنه غواړو موږ وایي که پښتون هر چیرې دی د دې د سر د بقا د اوسي د دې سر تحفظ د اوسي د دې د پښتنو د خاورو تحفظ د اوسي د دې د بچیو تحفظ د اوسي د دې د سپین ژورو د سپین سرو تحفظ د اوسي د زنانو تحفظ د اوسي دا موقف د زموږ ښکاره دی موږ له وخته چې موږ راپورته سوي یو زموږ هم دا مقصد دی چې نور قتلونه د بند سي او چې چا هم پښتون قتل کړی دی او کې هر انسان قتل کړی دی د دې قاتل ته د سزا ورکړی سي نه چې داسې نه وي چې تا قاتل دی هغه ما وزني زی ما په یو ځای په 200 کسان وا ماشومان بچي ځوانان وزني او هغه بیا په ریاست کې د دې مهمان خصوصي ناست دی هلته د دوی میلمه دی دوی له هره فیسلټي یې ورکړې ده او دلته ما شهید کوي ما وزني احسان لا احسان د دې بچیانو قاتل دی زه په خپله منلی دی چې دا هر څه ما کړي دي په دې کې په سکول کې دننه که هر چا مدد درڅه کړې دي هغه موږ ته ښکاره ده چې دا د چا سکول وی او په دې کې دننه راغلي دوه قاتلان او 200 بچیان یې مړه کړل او دوی بېرته هغه ته روان شول او دا چا نه وي چې دا خو ښکاره خبره ده چې تا ستا شا له خوا د یو چا لاس دی چې ته د یو چا د ریاست ایون ای پی ایس مطلب دا د آرمی پبلک سکول و په دې کې د دوی له هرې خوا دوی پر راکوړول آرمی والا و نو څنګه دوه قاتلان تا له دراله ته یې وویستلې او بیا داسې درسره ووته او تا یو څه نه وکړه نو دا خو دا ښکاره خبره ده چې ته ورسره یې په دې کې دا له هر چا ته دا ښکاره ده هر موږ غواړو چې قاتل ته د سزا ورکړي احسان له احسان دی که د راونوار غوندې داسې ښکاره بیا دوی په ډېر فخر په ډېر دغه باندې ګرځي چې دوی د پښتون قاتل ته دې ریاست هر وخت ډېر غټ مقام ورکړی دی لکه د راونوار غټ مثال موږ ته مخامخ پروت دی لکه د احسان له احسان موږ ته غټ مثال مخامخ پروت دی راونوار څه کیس دی اوس پی ټي ایم سوی او حکومتي ادارې څه کوي عدالت څه کوي راونوار ولې سره چې هغه د 400 خلکو قاتل دا راونوار خو لکه ما اول هم وویل راونوار د دوی میلمه دی ناست دی دوی یو هم دا اراده نشته چې راونوار ته د سزا ورکړي لا د راونوار راونیسي لا د راونوار سره د دې حساب کې اوس پرون دی هم په کراچۍ کې پولیس والا پر یو پی ټي ایم پر ځوان باندې تشدد کړی دی هغه یې وهلی دی وایي چې ولې ستا ټوپۍ پر سر ده ولې ته پی ټي ایم سپورټ کوي دا ښکاره خبرې دی ریاست یو په یو لحاظ باندې موږ ته نه ټیټه شي موږ ته د زموږ اواز د زموږ دغه نه اورېدل غواړي نه موږ ته میډیا کوریج راکوي نه موږ ته د بل څه که موږ ته داسې نور څه کوریج څوک راکوي لکه ډیوه سوه مشهد سوه دا یې هم ډیوه یې اردو او پښتو یې اوس دلته په پاکستان کې بنده کړله دا یې وجه هم دا وه چې دا موږ ته کوریج راکوي نو د راونوار قاتل موږ دغه ورته شي دی چې پانسۍ د ورکړي بس موږ بله یو شی هم نه منو راونوار ته پانسۍ سي خو نه دی پانسۍ سوی هغه د دوی میلمه دی ناست دی او نور موږ د پی ټي ایم نورې چې کومې مطالبې دي په هغه باندې هم یو نظر دوی نه دی کړی یو نظر هم د دوی په راچول غواړي چې دا موږ واورې لا چې موږ څه وایو په دې کې دوی یو انټرسټ هم نه لري مننه مننه خوشحاله